سلامونه. نن غواړم داسې سایټ ته معرفي کړم چې ته د هغه په کومک کولی سې یو غږ چې بې کیفیته غږ ضبط سوی، یو غږ چې بې ښه میکروفونه ضبط سوی، یا یو غږ چې په یو شلوغ ځای کې ضبط سوی، کولی سې دې سایټ په کومک په مفته او فري په یو استودیوي غږ تبدیل کړي او کاملا هغه نویزونه او هغه بد غږونه کولی سي ځینې پاک کړي. راځئ چې دا سایټ ته معرفي کړم. خپل کروم یله کړئ. په کروم کې نوشته کړئ Adobe Podcast. دا سور علامت پکې کړئ. دا ووایئ. دا اولي سایټ ته راځئ. دغه یله کړئ. Enhance Speech پر دې باندې کلیک کړئ. دلته ولاړ سئ. دلته دوستانو وګورئ خپله یو نمونه غږ دلته ایښودلی، هم اورجینال هم هغه چې د هوش مصنوعي په کومک سره دغه کړی پاکسازي کړی دی. زه دواړه پخشوم، ته یې غوږ ونیسئ وګورئ تفاوت یې سره کم دی. Hey, Harmony here with the Adobe Podcast team. I'm here in my backyard and we've got a little bit of street noise, some birds chirping, and even some music playing nearby. I'm recording this video so دا هغه غږ دی چې پاکسازي کړی دی. اوس دا اصلي غږ دا دی. Hey, Harmony here with the Adobe Podcast team. I'm here in my backyard and we've got a little bit of street noise, some birds chirping, and even some music playing nearby. I'm recording دا وینې موزیک و، هر څه غږ یې، هر څه باد غږ یې، هر شی غږ چې یې د اگر سره پاکوي. this video so you can try out. داسې دی غږ یې صاف کوي. Go ahead and turn it on. چې ته هم غواړې که داسې غږ داسې صاف دې ته پاکسازي کوي، پر دا چویس فایل وایي. دلته به زه یو فایل ورکړم. سال د خبره دغه فایل زه ورکوم. فایل صاحب وکړي چې MP3 فایل ورکړي چې راحت لري دغه کې پاکسازي کوي. څو چې دا د دې اپلود خلاصېږي، زه دې ته د دې هغه پولي و پرو اکانت و هغه فري اکانت ته ته معرفي کړم. فري اکانت کې ته کولی سې 30 دقیقې یو غږ واستوئ او هغه ته پاکسازي کوي او ډاونلود یې کوي. او په هغه پرو اکانت کې هم کولی سې ته 1 ساعته یو غږ ورته واستوئ او برته یې ډاونلود کوي او پاکسازي کوي او برته یې ډاونلود کوي. فري اکانت کې باید حد اکثر کولی سې 500 میگا بایته فایل واستوئ او په پرو اکانت کې هم که حد اکثر 1 ګیګ دی او پرو اکانت هم تقریبا $10 دی. ته کولی سې تهیه کړئ. او پرو اکانت هم بل دغه هم چې لري ویژګي چې لري، ته کولی سې یو فلم مستقیم ورته اپلود کړي او هغه د غږ ځینې واخلي او صاف یې کړي. نو دغه فري اکانت ته ته کاملا بس دی. ته کاملا د ټیک ټاک د یوټیوب دغه غږ سره ته سموي او بدون دغه کوي، بدون خش و غږ اضافه غږ دا سره ځینې ورکوي او دغه فري اکانت ته کاملا بس دی چې وکولی سې خپل ویډیوګان په باندې جوړ کړي. اوس دا یو زه ما خپل وختي ویډیو غږ دلته اپلود کړئ. اوس راځئ په 2 رقم وګورو چې غږ څه رقم. اوس راسئ وګورو په 2 حالت کې وګورو. یو دا چې د AI په کومک سره دغه خش و اضافه غږونه ځینې پاک کړي، یو دا چې هغه اصلي غږ دی، یعنې د باد او د دې سره چې دی یا د خش سره دی. راځئ وګورو. سلامونه. که ته هم د پروګرامینګ سره علاقه لرئ او PC او لپټاپ ته دسترسی نه لرئ، کولی سې دا برنامه چې ته معرفي کوم خو ګور موبایل یا نصب کړئ او ورسره تمرین وکړئ. دا دوستانو دغه برنامه ده. دا چې دی دا اوس په AI په کومک سره د دې غږ تمیز کړی دی. اوس راسو هغه بل دغه یې وګورو، هغه اصلي اورجینال غږ څه رقم دی. دا نوم دی سلامونه. که ته هم د پروګرامینګ سره علاقه لرئ او PC او لپټاپ ته دسترسی نه لرئ، کولی سې دا برنامه چې ته معرفي کوم خو ګور موبایل یا نصب کړئ او ورسره تمرین وکړئ. دوستانو دغه برنامه ده. دا نوم دی کیفیت د غږ د وینې څونه فرق کوي. ته کولی سې دلته راسې خپل هغه غږ دلته اپلود کړئ او تمیز او پاک غږ واخلئ.
دوستانو بیا هم ته ته وایم دغه فري اکانت ته ته کاملا بس دی او دغه سټیکر ته نیازونه دا برطرف کوي. که ویډیوز هم ښه راله لایک یې کړئ او دا کانال سبسکرایب کړئ. مننه.